په خرابو کې بس سړی خراب شي په خرابو کې بس سړی خراب شي غم خدا دې چې یو ښه سړی خراب شي په خرابو کې بس سړی خراب شي غم خدا دې چې یو ښه سړی خراب شي لګ تراخه د ژوندۍ د پاره خوي لګ تراخه د ژوندۍ د پاره خوي چې مدام خوري خواګه سړی خراب شي لګ تراخه د ژوندۍ د پاره خوي چې مدام خوري خواګه سړی خراب شي ستا د روزو د محراب فکر یو سي ستا د روزو د محراب فکر یو سي سم ولاړ وي په مانزه سړی خراب شي ستا د روزو د محراب فکر یو سي سم ولاړ وي په مانزه سړی خراب شي د خمار خمار نظر بلای واخلم چرا وګوري کاګه سړی خراب شي او د جنت د خورو ذکر په ځای پرېږ دي د جنت د خورو ذکر په ځای پرېږ دي ته چې پورته کې باڼه سړی خراب شي دا جنگریز غرسنې وباسې د خار نه خاریه کې خو د غره سړی خراب شي زما زخمی زخمی وجود پکې پوره راوله زما زخمی وجود پکې پوره راوله لږ رانږدې شه د لاوره تصویر مو باسه یار وا زما بلوا یار زما زخمی وجود پکې پوره راوله لږ رانږدې شه د لاهورا تصویر مو باسه د لاهورا د پېښور په پرخرونو مالګې مدوړوا د پېښور په پرخرونو مالګې مدوړوا د پېښور د کمستوره تصویر مو باسه او زما پسپینو باندې هم لګرانا چوا زما پسپینو باندې هم لګرانا چوا جنگریز هر ځای ملتورا تصویر مو باسه ګرو سلامونه نیکه هلی او ډیر زیات احترامات محبتونه او خصاتونه منه خبرونه رستا سو خپل غزل زار او زیم غازی نادا قدرمنو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې بدې خبرونه کې مونږه د لیکوالانو سره کینو د غیپ ژوند او فن او شاعرۍ خبرې کوو تاسو سره معرفي کوو قدرمنو نن زمونږ د خبرونه په مردان کې را جوړه ده او د مردان خلک پښتانه دي خواګه دي درانه دي څنګه چې د دې خلک درانه دي خواګه دي هم دغه سي د دې سیمه شاعران هم ډیر قدردان دي د پښتو ژبې او ادب د پاره کار او زیار د خپل ژوند اهمه څه غړي د مردان امازو غړي زمون سره یو زلمی لیکوال جنگریز اوان صاحب ناشته لري نن بر دی پجون او فن او شاعری خبرې کوو تاسو سره معرفي کوو کلامونه به ته هم ورو جنگریز اوان صاحب تاسو ته خو د ټولو نمک کې په خپل خبرونه کې هرکلی وایم جون هم څنګه روان بسم الله الرحمن الرحیم غازی نادان صاحب تاسو ته مردان ته پراتک باندې هرکلی او په خیر راغلی ستړی مشه هرکل راشه تاسو سره چې کوم ټیم راغلی دی د دې هم ډېره زیاته مننه کوم چې تاسو موږ له وخت راکه راغلی درناوی م راکه زما ژوند نن سبا ښه ښکلی روان دی ښه مزې دي او چرچې دي زه د امازو ګړی سره تعلق ساتم او دا د مردان لوی تحصیل دی صحیح ده جنگریز صاحب دا راته وایي چې د خپلې شاعرۍ آغاز دې کله وکړو کوم وخت چې شعر دې ولیکو ځان دې شاعر محسوس ما خو لومبي شعرونه چې لیکل نو هغه وم اتم جماعت کې زوما چې ما به دا مختلف نظمونه لیکل نو هغه نه پس بیا چې کله باقاعده شاعري ما شروع کړه دا ما په 2011 کې د ادبي دوستانو مرکه مردان ته تګ راتګ شروع کړ او دا هغه نه پس باقاعده شعر لیکل شروع کړ صحیح ده دا هغه وخت نه تر دې دمه پورې څومره شاعري تاسو کړې ده څه د کتاب شکل مورکړی دی کنه دی والي سره خبر وکړه زما د هغه دم نه تر دې دمه چې څونه شاعري ده نو په هغه د هغه نه نیمه شاعري هغه موږ له دلته ګورنمنټ آف مردان چې دی دی موږ له چاپ کړی وه هغه زما لفظونو کې خپل ځان وګوره زما د پښتو شاعرۍ یو مجموع چاپ ته صحیح او نورې چاپ ته تیارې دي دوه یو ټفیزي دي او یو شاعري ده صحیح ده پښتنې به کوو خو زه به په دې تازه تازه کې اج انور خان صاحب هم ناشته مو سره ده بل مشرم ناشته نامه سره ثواب ګل صاحب هم ناشته نو زه مچو کلام په وورو بده مشرانو او بده مینوالو نو ډېر مزه بوک بالکل جی کتیاره دا نورانا بور پسی وی شپچ تیر شي سباب اور پسی وی وا وا یو مین با پدیلار را روان وی یو مین با پدیلار را روان وی یو سرتور تمنا به ور پسی وی وا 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 دا ملنګ به د دنیا نه لری تختی دا ملنګ به د دنیا نه لری تختی او ته ګوره دا دنیا به ور پسی وی وا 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 پروا نشته کمنند جړا وار دی مطمئن يم چې خندا به ور پسی وی وا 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 او
دا جنگریز چې داسې خاط دی او آباد دی نو ضرور د شاه دعا به ورپسې جنگریز صاحب کومه کومه ادبي ټولنه کوي ستاسو ناستی کیږي او دې نه علاوه د استاد والي سره خبرو کوي څوک داسې شخصیت چې تاسو یې منئ ادبی ټولنو کې خوځر ټولو کې داسې جزوی ازره لګو م ټولو لزم چې مردان لوکل سمر دي او خو زما چې کومه بنیادی مدرسه ده هغه د ادبی دوستانو مرکه مردان دي چې هغه هفتوار تنقیدی اجلاسونه کوي د هغې په بنیاد د هغې په برکت زمونږ په شاعرۍ کې دا ښکلا را پیدا کیږي او هغې کې د هغې درستګي کوو مونږ د شاعرۍ نو هغه په هغې کې زما خو چې د هغې څونه مشران دي زما استادان دي په خصوصي توګه فیض الوهاب فیض صاحب دی ډاکټر عبدالروف عارف صاحب دی ډاکټر زبیر اسرت صاحب دی ساحل یوسفزی دی مهراندیش صاحب دی نوررحمان سحر دی اکبر الوتی صاحب دی دا زمونږ شهاب شاد صاحب دی لال بادشا خیالي صاحب دی دا زمونږ مشران ملګري دي چې د مونږ ډېر څه زده کړي صحیح ده کلام بله مور ډېره مزه به وکړي که څه نظم درته یاد یې به م خو نو کلام بله ته وایم نظم راته پکې یاد نه دی غزل ما ته خپل یاد دي صحیح ده غزل اورو حاجي صاحب حاجي صاحب غزل دی چې پرده مې ماخله کنه ګوره تصویر مو باسه پرده مې ماخله کنه ګوره تصویر مو باسه زما د وران کلی او کوره تصویر مو باسه وا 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 وې مې چې نن به در لخامه خا تصویر باسم وې مې چې نن مې در لخامه خا تصویر باسم وې چې نه کنه په زوره تصویر مو باسه وا وا وې مې چې نن به در لخامه خا تصویر باسم وې چې نه کنه په زوره تصویر مو باسه د پرمختګ په نامه خپل روایت مقتلوا خپل روایت مقتلوا پښتنه پیغلې په سرتوره تصویر مو باسه ډیر خیر ډیر د یو تصویر نه سمره ډیره مسلې جوړ شي د یو تصویر نه سمره ډیره مسلې جوړ شي زما همدرد زما غمخوره تصویر مو باسا زما خواخوګیا د اور باندې وبو واچوا زما خواخوګیا د اور باندې وبو واچوا زما خواخوګیا د اوره تصویر مو باسا وا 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 زما زخمي وجود پکې پورا راولا زما زخمي وجود پکې پورا راولا لګ رانځدې شد لا اوره تصویر مو باسا زما زخمي وجود پکې پورا راولا لګ رانځدې شد لا اوره تصویر مو باسا د پیخور په پرخرونو مالګې مدوړوا د پیخور د کمستوره تصویر مو باسا او زما پسپینو باندې هم لګرانا اچوا زما پسپینو باندې هم لګرانا اچوا جنگریز هر ځای ملتوره تصویر مو باسا کلام بل مور جوړیر مې راوایو بل کلام دې چې زما په حق له یارانو خیالات داسې وچه زما په حق لا د یارانو خیالات داسې وچه ما هیڅ ویلې نشول ته حالات داسې وچه په ما مینه وا په ما پسې زلو خوګېدو خو غږې نه کو زمونږ روایت داسې وچه ډېر ښه په ما مینه وا په ما پسې زلو خوګېدو خو غږې نه کو زمونږ روایت داسې وچه د لیونتوب نه علاوه مو بل لار نه وا د لیونتوب نه علاوه مو بل لار نه وا ستا خاص داسې او زمونږ جذبات داسې وچی ډیر ښه د بلا پوهې باوجود هم لا جواب وما د بلا پوهې باوجود هم بې جواب وما سترګو یې نن راپورته کړي سوالات داسې وچی ډیر خیر جنگریز د زړه خبره به مو څنګه تر اشنا رسېده ملاقاتونه زمونږ قات اوقات داسې وچی چې هلته لاړمه جنگریزا رانه زړه پاتې شو څه سواد ښایسته او څه خلک د سواد داسې وچی ډېر ښه نور هم څه وروجي ځکه لرې ځای نه راغلي وي څه واورو بل غزل دی چې زمونږ ترمنځ کې امکان د ملاقات نه و خود امید او صبر کور مهم میرات نو ډیر ډیر حسن د جمی مازیګر د دام او منلا دلته د ارخ کلی دوران د دینه زیات نو ډیر ډیر اجي صاحب حسن د جمی مازیګر د دام او منلا دلته د ارخ کلی دوران د دینه زیات نو دا اوس چې هر خلک راضی او پکې کور جوړوي دا
اوس چې هر کولای راځي دا اوس چې هر کولای راځي او پکې کور جوړوي زما د ازلوخ مخ کې داسې شاملات نو ډیر ښه ډیر ښه جنگریزا تب مې هیر کړې وي ممکن نه و جنگریزا تب مې هیر کړې وي ممکن نه و جنگریزا تا به هیر کړې وم خیرات نو زمون تر منځ کې امکان د ملاقات نو خود امید او صبر کور مهم میرات ډیر زیاته مننه کوم چې تاسو موږ سره کېناستئ په خیر کې ولست څو ورکه غونډه کې پیغام ورکړې نه مهرباني ستاسو ډیر مننه چې تاسو عمر اغله موږ سره مناسته وکړه ولست دا پیغام دی چې چرته هم د پښتو ژبې مینوال دي د پښتو ژبې شاعران دي د ټکی لیکي اول د اغوی قدر وکي بیا چې کم ملګری د دوی نه دا شاعري د تاریخ د فاره محفوظوي په دې کیمرو کې او تاسو ته درسوي یقینا چې دی ډیر لوی استړی کوي په دې مصروف وخت کې دی وخو باسي دی مالی خرچه کوي دی جانی خرچه کوي او دی زی کلو په کلو د پښتونخوا ګوډ ګوډ تزي التنا شاعران تاسو سره معرفي کوي دا غي کلام د سره شریکي نو دوی سره امینو کوي د دوی د پانو سره امینو کوي او دوی له داد حوصله ورکه ډیره مهرباني ډیره مهرباني ډیره مننه ډیره مهرباني قدرمنو جنگریز اوان صاحب را سره تاسو ووري دو د دې شیرونه د دې خيري پیغام انتهائی دستاینه وړو د حاجی انور خان صاحب مننه کو چې دا په خبر نه مونږ دلته په خپل گاډي کې په خپل خرچه را وستو نو حاجی صاحب تاسو ډیره مهرباني ټول ملګری مون سره په دعاګانو کې یاد ساتي آباد او خاد بریالي اوسئ